ټول موجودات شمس و قمر د سنا وای قمر د سنا وای دا غرون او دختون بحر و بر د سنا وای بحر و بر د سنا وای سجدی در تا کاوی دا ټول زمکه آسمانو سجدی در تک وی د ټول زما کې اسمانو ما اوسما کې اسمانو ما ماما تر خارو لاندې هر محور د سنا وای محور د سنا وای دا غرون او دختون بحر و بر د سنا وای بحر برد سلاوي غيزة دفارش تو دستا أذكار دورا زوج باكي أذكار دورا زوج باكي غيزة دفارش تو دستا أذكار دورا زوج باكي أذكار دورا مر جان دی سنا وای او گوهر دی سنا وای گوهر دی سنا وای دا غرون او دختون بحر و بر دی سنا وای بحر و بر دی سنا وای دا وار موجودات شمس و قمر دی سنا وای قمر دی سنا وای دا غرون او دختون بحر و بر دی سنا وای بحر و بر دی سنا وای یا جوج ما جوج جن یا دل مرزر رشتون کستو یا جوج ما جوج جن یا دل مر زاری رشتن کستوری زاری رشتن کستوری نیزام دا تو رشبو او سپین سحر دی سنا وای سحر دی سنا وای دا غرون او دختون بحر و بر دی سنا وای بحر بر دی سلاوی دا وانا جناتو نا تو زخو نا دا عرسوری تو زخو نا دا عرسوری دا وانا جناتو محشر د سنا وای محشر د سنا وای دا غرون او دختون بحر و بر د سنا وای بحر و بر د سنا وای عجز احمد او طول شاهان درځي حضور تا شاهان درځي عجز احمد او طول شاهان درځي حضور تا شاهان درځي حضور تا سردار د ټول عالم خير البشر د سنا وای بشر د سنا د علم او عرفان په دیوي مینو پتنګانو تاسو شفه هیږي چې د اسلامي علوم روزنیز مرکزونه د نړیوالې شیطانی میډیا لخوا د یهودي مغربي شیطانی مکارو لشکرو له لوري تر هر اړخیزي زهرجني تبلیغاتي اقتصادي او کلتوري یرغلونو لاندې دي اسلامي تعلیمات تحریفوي
علمی مراکز پتراگریز ویناگانو یادوی زوان نسل گمراه کوي د ازادي او دیموکراسي تر شعارونو لاندې پهشات هڅوي نو اسلامي امت ته پکار ده چې دا ډول یرغلونو ته په خپلو علمي اخلاقي فکري او کلتوري ارزښتونو سره په کلکه دفاع او غاښ ماتوونکی ځواب ورکړي.